د لوړو زده کړو وزارت وایي چې د 1400 کال کانکور ازموینو ته پوره چمتووالی نیول شوی دی. د یاد وزارت چارواکي وایي چې د لوړو زده کړو وزارت د ازموینې ملي ادارې لخوا د 1401 کال لپاره په ټول افغانستان کې چمتووالی بشپړ شوی او په ولایتي کچه سیمینارونه هم دایر شوي دي. د لوړو زده کړو وزارت او د ازموینې ملي ادارې لخوا د 1401 کال د کانکور ازموینې لپاره پوره تیاری نیول شوی او سږ کال به دا پروسه ډېره شفافه وي. یادونه باید وکړو چې د لوړو زده کړو وزارت لخوا او د ټولو ولایتونو او ټولو پوهنتونونو مسؤلینو ته په دې اړه سیمینار هم ورکړل شوی. چارواکي وایي چې سږ کال به د کانکور ازموینې له لارې د تیر کال په پرتله پوهنتونونو ته ډیری محصلین جذب شي. دوی وایي چې تیر کال 6000 محصلین د کانکور له لارې پوهنتونونو ته جذب شوي وو، خو زیاتوي چې سږ کال به 1,015,000 محصلین پوهنتونونو ته جذب شي. سږ کال به د کانکور ازموینې له لارې د محصلینو جذب تر پخوا زیات وي. تیر کال د محصلینو جذب 14,000 او سږ کال به دا شمېر 1,015,000 وي. دا په داسې حال کې ده چې هر کال په لکونو زده کوونکي له ښوونځیو فارغېږي او ډېری یې د بېلابېلو دلایلو په وجه پوهنتونونو ته لار نشي موندلی.